بي لوړې خو کیفیت او سرعت یې ټیټ دی. افغانستان کې څلور خصوصي او یو دولتي انټرنیټي شرکت انټرنیټي چوپړتیاوې وړاندې کوي، خو پرې نیوکې دا دي چې د انټرنیټ قیمت ډیر او ګټه اخیستنه یې سرخوږي ده. د جی ایس ایم تر څنګ د افغان ټیلیکام دولتي شرکت لخوا د فایبر نوري انټرنیټ کې هم د محدود پوښښ او تخنیکي نیمګړتیاوو ویل کیږي. کابل چې د هیواد پلازمینه ده او د ولایتونو په پرتله پکې امکاناتو ته لاسرسی اسانه دی، خو دلته هم خلک د انټرنیټي چوپړونو له خراب وضعیت او لوړې بیې شکایت لري. د دوی په وینا چې د هیواد د پلازمینې په توګه ورته په کابل کې د انټرنیټ روان وضعیت د قناعت وړ نه دی. امتیازات زیاد میگیره از مردم، امکانات زیاد مصرف میشه، اما کارکردشان اگر بگویم که 10% هم این وقت قابل قبول مردم نیست، قبول کنین. با این خاطر معمولا فایبر نوری در چیز میباشه، فایبر نوری در وزارت خانه ها میباشه. در وزارت خانه ها زمانی که از وای فای استفاده میکنی هیچ کار نمیده، چی اگر برسه که اگر عکس دانلود شدن، چی برسه در ویدیو دانلود شدن، خیلی ها چالش و مشکلی هست. گذشته از این مورد در اینترنت های دیگه هم مشکل داریم. زدل تا فونتون وای من نو لکه من اینترنت دیر ضرورتی که نه اینترنت نه بغیر من استادی نشو کوله. نو پاگی سب سرا زو ویم چه لکه دلتا دی نت دا لکه خشی لگه کار صحیح نکوی لگه دا سی تیز کار نکوی وان تار نتا هم قابل قادر نیز ضعیف هست، یعنی قادر کار جدی نمی کنه نظر با کشورهای دیگه قابل قبول نیست. چرا که صحیح کار رو میتا اگر صحیح فعالیت داشته باشه، صحیح کار بتا فرجی کار رو میتا که صحیح فرجی کار بتا خب قیمتش هم صحیح هست. در صورت که صحیح کار نمیتا ای قیمتش هم مناسب نیست. خاریان مخابراتی شرکتونه تورنوی چه دولس لمجبوره ناوڑا استفاده کوي. دوی غوښتنه کوي چې حکومت او د مخابراتو برخه کې خصوصي سکتور باید د ګډ میکانیزم له لارې خلکو ته د انټرنیټ بیې کمې او کیفیت یې ښه کړي. په ورته مهال د افغانستان د مخابراتو وزارت هم د هیواد او پلازمینې په کچه مخابراتي ستونزې مني، خو په وینا یې چې دوی په دې هڅه کې دي تر څو په هیواد کې د انټرنیټ روان سرعت ښه او د پوښښ ساحه یې لا ډېره پراخه کړي. د مخابراتو وزارت ویان نصرت الله نصرت روحي ته ویلي چې د مخابراتو وزارت په دې هڅه کې دی تر څو د افغانستان ټولې سیمې د نوري فایبر انټرنیټي خدماتو برخمنې او په دې توګه د انټرنیټ د نورو ستونزو د حل تر څنګ هیوادوالو ته په ارزانه بیه انټرنیټ وړاندې کړي. متاسفانه مشکلات در قسمت پوشش شبکه‌های مخابراتی وجود داره، اما پروژه کلان وزارت مخابرات فایبر نوری است. با وصل تمام افغانستان به فایبر نوری، مردم افغانستان صاحب انترنت با کیفیت و با قیمت مناسب می شود. اما در قسمتی که بعضی از نقاط افغانستان فعلا با نبود امکانات مخابراتی مواجه است، ما را رد نمی کنیم. در نصرت بخبره چی؟ دوی دا محل په افغانستان کې په مخابراتي شبکو لشپګنیمو نیولې بیا تر 9 افغانیو یو جی بی انټرنیټ پلوري، خو دا چې ولې مخابراتي شبکې بیا لسکونه ځلې دغه انټرنیټ لوړ خرڅوي، د بیا بیا هڅو سره مو په افغانستان کې د مخابراتي شبکو د مسؤلینو جواب ترلاسه نه کړ. خو ویل کېږي چې په هیواد کې نامنې د دې لامل کېږي چې مخابراتي شرکتونه ډیر لګښت وکړي، او د شنونکو په باور په ډیرو ولایتونو کې مخابراتي شرکتونه وسلوالو ته باج ورکوي او یاد انتن ساتنې په موخه ساتونکي په ډیره لوړه بیه نیسي، چې همدا علت دی تر څو د سیالۍ په ډاګر کې خدمات کمزوري شي. د افغانستان د مخابراتي خدمتونو د تنظیم اداره یا اترا هم په هیواد کې د خراب مخابراتي پوښښ یو جدي ستونزه د وسلوالو لخوا د انتنونو او د نوري فایبر د موضوع ویجاړول بولي. د دې ادارې د رسنیو برخې رئیس سید شینواری روحي ته ویلي چې دوی د دې لپاره چې هیوادوالو ته ټیټ قیمته انټرنیټي خدمات وړاندې کړي هڅې پیل کړې تر څو په افغانستان کې ځینې نور شرکتونه هم سیالۍ ته راوړاندې کړي.
په ګڼو سیمو کې د مایکروویوز له لارې چې انټرنیټ رسول کیږي هلته ستونزه دا ده چې مخابراتي پایې د وسلوالو له لورې قطع کیږي او وهل کیږي. حتی زموږ د فایبر لاینونه هم د وسلوالو له لورې قطع کیږي. موږ په دې رابطه چې خلکو ته څنګه سری کیفیت او کم قیمت باندې خدمات برابر کړو نو کوشش مو وکړ چې نور شرکتونه هم په رقابت کې راشریک کړو. باید یاد شي چې د افغانستان د مخابراتو وزارت د معلوماتو له مخې په افغانستان کې دا مهال له 22 میلیونه ډیر سیم کارټونه فعالیت کوي او د انټرنیټ کاروونکو شمیر شاوخوا 14 میلیونه ته رسیږي، خو د انټرنیټ بیې د سیمې په کچه پکې له ټولو هیوادونو لوړې دي چې ورسره هم مهاله خلک له خدماتو هم راضي نه دي.